زوی می وړوکې دی، خاون می په دې ال پروت دی، کور کې د وړو درک نه لرم چې اوسې غرمې ته لام د کوم ډوډۍ د درې ورځو څلور ورځو سړه زما بچي خوري. زوی می مریض دی، خاون می مریض دی، د یو روپۍ درک نشته، دا الله ایله ده. نوره زه دې ته تنګ ته راغلی یم چې یه چشي وخورم یا ځان ولمه. د ننګرهار د مرکزی ښار جلال آباد شپږمې ناحیه اړوند ګودامو سیمه کې په یو چاپېره دیوالۍ کې په بستر پروت محمد زمان د یوې لس کسیزې کورنۍ سرپرست دی. د هغه میرمن رحمینه وایي دی په یو ترافیکي پیښه کې ژوبل شوی او د سینې هډوکي یې مات شوي او لاسونه یې هم له حرکت لوېدلي دي. رحمینه وایي له هماغې راهیسې له کړاو ډک ژوند لري چې د ماشومانو د نس مړېدا د څښتن د درملنې په پار ټوال او د لوڼو خرڅولو ته اړ شوې ده. زه دې ته تنګ ته راغلم چې دلته مې یو مشره لور کور کې د پردي سړي ته مې ویل مال د دې په سر دوه لکه روپۍ راکړه، دا لور مې خرڅوم ما چې د دې دوی علاج پرې وکړم. پنځه لکو نه زیاته قرضدار یم، قرض پسې راځي په خدای زه تنګ یم، زه ویم دا لورګانې وړې وړې خرڅوم. د رحمینې د څښتن تر څنګ کوچنی زوی هم ناروغ دی چې د درملنې په موخه یې تر پاکستان هیواد لیږدولی چې د همدغه دوو ناروغانو د درملنې په موخه تر دې د مکابو 1500 افغانۍ له خلکو پوره وړې شوې ده. د رحمینې پر وینا چې د ګټیالي د نشتون له امله اوس مهال اړ شوي چې دوه کوچنۍ لوڼې د سړک پر سر سوال ته ودروي چې یوه هغه یې هم ترې د حکومت د سوالګرو د راټولولو کمیسون بېولې ده. دغې پردي کور کې پراته نور هم د الله هیله ده. هغه مشر زوی دی، د ګټې وټې م څوک نشته. دغه وړوکی زوی مې چې ولاړ دی د درې څلورو کالو دی، دینا مې بله مشره لور ده، مدینه نومېږي، د شپږو کالو ده. دې سړک ته مې لېږله چې څوک به پې زړه خوږ کړي چې شیبه ورکړي. هغه نن درېمه څلورمه ورځ د طالبانو. رحمینه وایي خپلو پردیو ترې لاس اخیستی او هیڅوک یې پوښتنه نه کوي چې د خلکو دې چلن او خپلې بېوسۍ دې ته اړ کړي چې ځان وژنه وکړي. زوی مې وړوکی دی، خاون مې په دې ال پروت دی، کور کې د وړو درک نه لرم چې اوسې غرمې ته لام د کوم ډوډۍ د درې ورځو څلور ورځو سړه زما بچي خوري. زوی مې مریض دی، خاون مې مریض دی، د یو روپۍ درک نشته، دا الله ایله ده. نوره زه دې ته تنګ ته راغلی یم چې یه چشي وخورم یا ځان ولمه. د رحمینې په خبره د مرستو د ترلاسه کولو په موخه یې بېلابېلې دروازې ټکولې او بېلابېلو ځایونو ته یې عرضپاڼې هم سپارلې، خو تر اوسه یې چا پوښتنه نه ده کړې. د رحمینې تر څنګ کوچني اولادونه له حکومت او شتمنو غواړي چې د نس د مړېدا او ناروغانو د درملنې په موخه دې د دوی لاسنیوی وکړي. کله 500 کم کله 600 کم راوړم، دې پلار ته مې چې شهري ورونو ته مې ډوډۍ پیوالم. موږ ډېر څه غریبانان یو چې څوک ډېر مالدار یې موږ سره کومک وکړي. دغې کورنۍ ته د اوسېدو لپاره دغه ځای د لمریزې برېښنا ښیښي، د اوبو سیستم او د اوسېدو لپاره دغه جونګړې د دغې چاپېر دیوالۍ د څښتن لخوا ورکړ شوي دي، خو په خبره یې چې نور هیڅ ډول مرسته ورسره نه کوي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.